ساحل صاحب وایي په ملاتړ د په لښکر نه د سایله، په ملاتړ د په لښکر نه د سایله، چې د ننګ میدان ته راغی نو د شمیر شو، که د بیټ نه که دعا وه خو پوره شوه، خو پښتون چې څومره ډېر شو دومره زیر شو. د خیبر ایجنسۍ نه زمونږ یو بل ملګری مهراب شاه زیرک صاحب، ټولو مېلمنو ته هرکلی. په غني خان بابا باندې خو ما صرف په لاره کې یو دوه شعره ولیکل، بقایا که تاسو خوښ یې زه یو نظم واورم. ته عالم وې ته عالم وې ته ولي وې، ته عالم وې ته ولي وې، ځکه چې بس فلسفي وې، حقیقت دا ستا عادت و په نامه باندې غني وې. نظم نه وړاندې یو دوه شعرونه دي چې نن که د ګل وطن قانون پدار دی، نن که د ګل وطن قانون پدار دی، لیلا خچنه شوه مجنون پدار دی، او خدای دې د شر خلک په خپله مړه کړي، خدای دې د شر خلک په خپله مړه کړي، د یو سړي نه ټول پښتون پدار دی. نظم عرض دی چې زمونږ هغه وفا چرته لاړه، زمونږ هغه حیا چرته لاړه، څه شو هغه پښتونستان، څه شو زمونږ پښتو ایمان، څه شو چرته لاړ هغه ابدالي او عجب خان، څه شو د شلنګ د تورې خوشحال خان، څه شو زمونږ ملخان او دریا خان، څه شو هر خواته دی خپلو کوڅو کې ګورم، ګرځم په تورو تورو شپو کې ګورم، د پشکال په سرو غرمو کې ګورم، هم یې په اور هم په اوبو کې ګورم، هغه پښتون هم په لوګو کې ګورم، نشته د ورک هغه پښتون نشته، مین په پښتو هغه مجنون نشته، هغه یو دور د زنګون نشته، څوک دی راغلی لږ سکون نشته، بالکل مزه خو د ژوندون نشته، د کلي راغلی دی په ننګ راغلی، په نیت زمونږ سره د جنګ راغلی، نن نوې شمې نوې پتنګ راغلی، لاس په هر ځای کې مو تر څنګ راغلی، دا توریالي دی کفې رنګ راغلی، نن نوې خو په دې ماښام وینم، خوشکو میرو کې د چا نام وینم، څوک دی بدنام او څوک نیک نام وینم، زه په ظاهره که ځان خام وینم، پوخ مې په سرور هر اندام وینم، تل چې خوړلی یم پښتو خوړلی، زړه مې ولا چې هم په دې بایللی، نوې پښتو یم د پښتو شړلی، نه مې څوک ولید نه یم چا لیدلی، نشم جړا کړلی او نشم خندلی، یو ځلې بیا راوچت شئ خیر دی زما ومنئ، که زما نه وي د بل چا ومنئ، د عجب خان غیرت حیا ومنئ، ورکه جړا کړئ ورکه خندا ومنئ، زما زیرک خبره بیا ومنئ، بیا ومنئ، بیا ومنئ.